بیا افغانستان په بل ګروپ کې په خاص توګه باندې د ظاهر شاه د دور نه پس کومو وګورو د سردار داوود د دور راځي، بیا په افغانستان کې هر څه بدلیږي. یغه د حامد کرزی په دور کې، بیا د غنه پس د ډاکټر اشرف غنی په دور کې، چې کله هم د یو هیواد د قومي ترانوي نو د غې لپاره ټول پاسي او دا احترام ورته ورکول شي. اوس یو د دین یو کلی جوړ دی، یعنی یو ګلوبلایزډ ورلد په انګریزي کې چې ورته وایي هغه دی. تو بیا پاکستان په اول اول کې د دې مبصر وو، یعنی ابزرور وو. په ډیرو اجلاسونو کې چې کوم د ایس ای او هیډز آف سټیټ سمیټ شوي دي یا هیډز آف ګورمنټس کم سمیټ اجلاسونه شوي دي، په هغه کې باقاعده افغانستان د خپل موضوع حصہ ګرځولې ده. بیا کله نه تیر درو کالونو چې کوم د طالبانو حکومت ته واک ته په افغانستان کې، نو د چین چې کومې خېړي کې تعلقات هغه ورست په ورځ زیاتېږي د دغه حکومت سره په افغانستان کې. په دفاعي سطح باندې یعنی ټینګونو نه ویلې شو چې هغه د پاکستان چین اقتصادي چې کوم د لارې منصوبه ده، چې کوم د سیپیک ویلې شي، دا هم پکې یو مهم کردار لوبولې شي. چې څه حالات دي، کا بدمنی ده په ځینو ځایونو کې، بیا ورسره بیروزګاري ده، بیا ورسره مطلب چې داسې ګرانی ده، یعنی مهنګایي ده، دغه ټول سیزونه شته. بیا په ځینو ځایونو کې خلک لاوس هم مطلب چې هغه د خپل وطن نه لري دي. موږ خپله د هغې صوبې سره تعلق ساتو، نو موږ ته ښه پته ده چې خلک د مختلفو ستونزو سره مخ دي. چې کوم د انفراسټرکچر ډیولپمنټ ته چې هغه عمده ترقیاتي منصوبو او فنډونو کې راځي، بیا د چې کوم تعلیم دی، باید چې په تعلیم باندې په هغه علاقو باندې خاص توګه باندې فوکس کړی شي چې کوم محرومه پاتې شوي دي. پاکستان او افغانستان دواړه ګوانډي هیوادونه دي، دواړه مسلمان هیوادونه دي، او د دواړه ډیر زیات تاریخي اهمیت هم لري. د بدمرغه د دواړو چکم تعلقات یې اړیکې دي، هغه په ډیرو وختونو کې خې نه دی پاتې شوې. په هغه کې داسې مختلف فیکٹرز چې دي هغه پکې شامل دي، لګا په هغه کې چې کله د پاکستان جوړیدلو هغه نه پس چکم د ډیورنډ لاین مسله ده، یا چې کوم دغه پوله د دواړو هیوادونو ترمنځ ده، هم بیا په هغه کې کم یو سیاسي اړخ دی. لګا پاکستان په نړیوال کچ باندې په یو ګروپ کې، بیا افغانستان په بل ګروپ کې، په خاص توګه باندې د ظاهر شاه د دور نه پس کومو وګورو د سردار داوود د دور راځي، بیا هلته چې کوم اشتراکي نظام کمیونیست ریجیمز راځي په غي دور کې کو وګورو، بیا دا غنه پس د مجاهدونو حکومت یا طالبانو حکومت ته کوم نظر وکړو، نو دا غسیزونه پکې شامل شوی دی. بیا ورسره ورسره چې کوم په مقامی سطح باندې سیاست ته په افغانستان کې یا دې خوا په پاکستان کې هغه بیا کوم کمپرست ګوندونه دي، دا هغه سیز هم پکې شامل شوی دی چې کوم دغه د پاکستان او افغانستان کوم تعلقات دي، په دې باندې هغه اغیزه او هغه اثرات چې دي لاشته دي. خو زه به دا وایم چې په خاص توګه باندې شکل د 9/11 واقع کیږي او بیا امریکا افغانستان ته راځي، د نیټو ځواکونه دلته راځي، نو په افغانستان کې هر څه بدلیږي. په دې وخت کې د پاکستان او افغانستان چې کوم تعلقات دي، هغه د حامد کرزی په دور کې، بیا د هغې نه پس د ډاکټر اشرف غنی په دور کې، بیا هغې نه پس اوس د طالبانو بیا کوم حکومت ته چې تیر څه د پاسه درې کاله یې کیږي په دې دور کې، نو هغه د بده مرغه ډیر ښه نه دي. په دې کې دغه د ترهګرۍ په خلاف باندې چې کوم یو جنگ وچلېدو، یو ناره چې دا هغه لګېدلې وه، په دې کې کوم د پاکستان کردار دی، بیا په افغانستان کې څنګه امن راوستلو، د دې لپاره کومه ستراتیژي چې دا هغه جوړېدل دي، په دغه امن به څنګه راځي، بیا د دواړو هیوادونو لخوا پاکستان په افغانستان او افغانستان لخوا په پاکستان باندې مختلف قسمه تورونه، الزامونه هغه په یو بل باندې لګېدل، دا غستونزې دي چې دلته دواړه هیوادونه چې دي
د خپل اثرات لاندې راوستي دي او د دینه هم زیات چې کوم اولس دی عوام دي د دواړو هیوادونو هغه هم متاثر شوی دي او په غی کې په خاص توګه باندې پښتانه متاثر شوی دي کاغه د پولې اخوا دي کاغه د پولې دې خوا دي په پاکستان کې په دې باندې بدی غیزه چې دي هغه مرتب شوی دي ډیر په لکونو خلک پکې کاډوال هم جوړ شوی دي په دواړو هیوادونو کې په خاص توګه د افغانستان ته چې کوم کډوال پاکستان ته راغلي دي بیا د پاکستان لخوا په مختلفو موکو چې د هغو واپسې شروع کړی شوه د دې اثرات هم مثبت نه بلکې ډیر مطلب منفي اړخته چې دي هغه سیزونه تلل بیا په پاکستان کې هم داسې ډیر خلک مطلب د آی ډی پیز جوړ شوي دي نو داغه هغه عوامل دي چې کوم د دواړو هیوادونو په مینس کې د دې چې کوم اعتماد دی د دې نشټواله یا فوقدان چې د یکمای چې دی هغه مونږ محسوسو بیا د دواړو هیوادونو په مینس کې چې کومه پوله ده د دې سارنه د څنګه وکړی شي کوم ته مانیټرینګ ویلی شي د دواړو هیوادونو لخوا په دې باندې هم اختلافات چې دي هغه پاتې شوي دي بیا چې کوم مختلف ځایونو باندې مطلب دی لکه تورخم یا چمن بارډر یا غلام خان درنګ چې کوم کراسینګ پوینټس دي د دغه د کله کولاو شي کله د بند شي په اکثرو موکو مونږ کتلې دي چې دغه لارې چې دي هغه تړلې شوې دي د دې هم غیزي چې دي په دواړو هیوادونو په خاص توګه په ولسونو باندې پاتې شوې دي نو د بده مرغه دا تعلقات ډیر ښه نه دي پاتې شوي اوس هم د دواړو هیوادونو لخوا په مختلف پلیټ فارمز باندې په مختلف لیولز باندې هغه هڅه کیږي چې دغه تعلقات د غړي کې د بهتري شي غوره شي الی دی وکي چې دا د بهتري طرف ته لاړ شي نړیوال قانون لمخه او بیا د دواړو هیوادونو زه په عمومي لیول باندې خبره کوم د دواړو دوو هیوادونو په مینس کې کومې اړیکې یا تعلقات وي هغه تر مخه او بیا چې کوم سفارتي کنوینشنز دي په ټوله دنیا کې نړۍ کې د هغه تر مخه چې کله هم د یو هیواد د قومي ترانوي نو د هغه لپاره ټول پاسي او د احترام ورته ورکول شي د هغه ترانه په نسبت باندې اغه ټول هیواد ته دغه خاورې ته دغه حکومت ته دغه ولسته یو احترام می نو زما په خیال باندې چې دا مونږ کله هم کتلې دي نو هلته ورته خلک احترامان پاسي او په داسې وخت کې چې کله د دوو هیوادونو تعلقات یې اړي کې هغه خې هم نه یلګ په اکثر موکو مونږ کتلې د پاکستان او د هند کوم تعلقات دي نو هغه خني او چې کلم داسې س دستور راغلي دا هغه په پاکستان کې وي هغه په هند کې وي نو د دواړو هیوادونو کوم چارواکي چې دي کوم وګداران دي په هغه موکو مناسبت باندې هغه پاسېدلې دي ترانه ته احترام لرلې دي او دغه عزت چې ده هغه په د ټول هیواد عزت یې کړل ده نو زما په خیال باندې چې دا کوم یو روایت قائم ده په نړیوال کچ باندې بیا چې کوم سفارتي ډیپلوماټیک کنوینشنز دي دا هغه تر مخه کده وګورو نو یقینا چې دا سیس د هغه په خلاف باندې زی په پاکستان او افغانستان کې د مخکنه چې کوم تعلیمي شره دغه کم ده او بیا په خاص توګه کوم د زنانو تعلیم دی هغه خو انتهایی کم دی بیا په پښتنو کې بیا زمونږ په قبایلی علاقو کې بیا ورسره په افغانستان کې نو هغه ډیر زیات کم دی باعث چې د لپاره کار وکړي شي زما په خیال چې کوم د تعلیم اهمیت ته هغه نه صرف د سړی د لپاره دی بلکې هغه د خزه د لپاره هم دی او په بیانن سبا د اور کې چې دا د معیشت دور دی دا دنیا چې دا هغه وس یو د دین یو کلی جوړ دی یعنی یو ګلوبلایزډ ورلد په انګریزي کې چې ورته وایي هغه دی نو دا سی په نړیوالتوب یا ګلوبلایزیشن په دور کې تعلیم چې دا غی نشټواله یا کمواله یقینا چې دا ډیر زیاتی ستونزې پیدا کوي
ډیر زیات خندونه پیدا کوي. او زه دا ویلی شم چې د یو ملک او د قوم د ترقی لپاره نه صرف چې سړی تعلیم وکړي بلکې ورسره د ښځو چې کوم تعلیم دی هغه ته هم وده ورکړی شي، ځکه چې بیا داسې ډیر میدانونه دي چې په هغه کې ښځې کار کولی شي. او زما په خیال باندې که مونږ د یو کور نه د یو فیملی نه دا خبرو شروع کړو، نو هلته هم د نر او ښځې د دواړو تعلیم د اهمیت هغې نه انکار نشي کېدی. بیا په قومي لیول باندې که مونږ وګورو نو هلته هم د دې اهمیت چې دی هغه ډیر زیات دی. نو ښځې ته باید چې دا حق هر ځای کې ملو شي، او د ښځو تعلیم چې دی هغه په نن سبا دور کې په دې مواصلاتي دور کې په دې ډیجیټل دور کې په دې ګلوبلایزډ دور کې هغه خو ډیر زیات اهم دی، او د دې نه څوک هم انکار نشي کولی. سردار صاحب، دا تاسو یو ډیر مهم سوال وکړلو. ACO یعنی شانګهای کوآپریشن آرګنایزیشن، چې پښتو کې ورته مونږ د شانګهای د مرستو سازمان یا تنظیم ویل شو، دی یو اهم تنظیم دی. دا په 1999 کې جوړ شوی دی شانګهای 5 په نوم باندې. بیا په 2001 کې د دې نوم شانګهای کوآپریشن آرګنایزیشن شو. بیا پاکستان په اول اول کې د دې مبصر و، یعنی ابزرور و. بیا اوس چې دی د 13 کالو راسي، یعنی 2010 راسي، پاکستان باقاعده د دې مستقل غړی جوړ شوی دی، او افغانستان د دغه تنظیم مبصر دی، یعنی ابزرور دی. خو تیر چې کله نه طالبانو حکومت راغلی دی په افغانستان کې، نو د دې چې کوم مقام دی یا سټیټس دی، حیثیت دی د افغانستان، هغه غیر فعاله کړی شوی دی، انکټیو کړی شوی دی. خو هغه مبصر حیثیت ورکړی شوی و، نو په دې وجه باندې د دې تنظیم اهمیت چې دی هغه زیات دی. چې یو خوا پاکستان چې دی دغه د وست ایشیا کوم هیوادونه دي، دې سره ډیر زیات جغرافیایي په لحاظ سره نزدیکت لري. بل چین چې دی په دې کې بانی غړی دی. نو چین او پاکستان نه صرف ګاونډي هیوادونه بلکې ډیر زیاتې ښې اړیکې لري. بیا ورسره افغانستان ته که وګورو، نو افغانستان چې کومه پوله لګي د تاجکستان سره یا ازبکستان سره، نو دغه هیوادونه هم د شانګهای کوآپریشن آرګنایزیشن باقاعده غړي دي. نو په دې لحاظ سره د دغه تنظیم چې کوم نظر دی هغه په افغانستان باندې وي. بیا دغه تنظیم چې دی هغه صرف په یو میدان کې کار نه کوي، بلکې سیاسي اړخ کده دی وګورو، تجارتي اړخ کده وګورو، که کوم کنکټیویټي ده، یعنی د ټول هیوادونه یا مختلفې سیمې چې کوم یو بل سره لګیږي، نږدې کیږي، کده اړخ یې وګورو، که تجارتي اړخ یې وګورو، په دې ټولو حوالو سره ACO چې دی هغه ډیر زیات اهم کوششونه کړي دي. او اهم کامیابی په خاص توګه باندې چې کوم په پولو باندې د دوو هیوادونو په سرحدونو باندې کوم کشیدګي وي، کوم داسې تاوتریخوالی راغلی وي، هغې هوارولو لپاره یې ډېرې ښې ستونزې کړي دي. او د دې مثال چې دی هغه د چین او د روسیا په منځ کې کومې اړیکې وې په 1995 کې، 1996 کې، 1999 کې، هغه یې ډېره ښه طریقه باندې حل کړي دي. بیا دغه د چین او د وست ایشیا هیوادونو په خاص توګه قرغزستان ورسره تاجکستان، ازبکستان، د دوی د پولو چې کوم هغه و صورتحال و چې په هغې باندې به ډېر زیات ځواکونه د دواړو هیوادونو لخوا و، هغې کې کمی راغلی دی. دغه سیز په افغانستان باندې هم لاګو کېدی شي، په پاکستان باندې هم لاګو کېدی شي، چې دغه ACO د افغانستان چې کوم پولی دی د وست ایشیا د هیوادونو سره په دې حواله سره کار وکړي. او بل دا چې په دغه تنظیم کې ننه یوه ذیلي اداره ده چې هغې ته ریټس وایي، ریجنل انټی ټیررسټ سټرکچر، چې هغه باقاعده د ترهګرۍ په خلاف باندې کار کوي. نو په ده کې د پاکستان هم مخکې خپل کوششونه کړي دي، او د دې تنظیم د دغې ضلعي ادارې لخوا ډېر کامیابې هڅې مخې ته راغلي دي، چې په هغه کې د جاینټ ملیټری ډریلز، یعنې د دوو یا دوو هیوادونو نه زیات
په خپل مینس کې مشترکه چې کوم فوجي مشکونه وي هغه لګه د پاکستان د هند سرم شوې دي، پاکستان د چین د روسیا سرم شوې دي، پاکستان د وسیع شاه د هوادونو سره هم شوې دي، د دغه ایسیو د پلیټ فارم او د دې د چترې لاندې. نو دغه سیس د افغانستان سره هم کېدای شو. بل یو اهم خبره دا ده چې دغه د ایسیو کوم تنظیم دی، د دې باقاعده یو رابطه ګروپ یعنی کانټیکټ ګروپ چې دی هغه په افغانستان باندې جوړ دی. په افغانستان کې چې څرنګه بدلون راځي، هلته څه ډیولپمنټ کیږي سیاسي، معاشي یا حکومتي لیول باندې، په هغې باندې د دغه ایسیو کانټیکټ ګروپ باقاعده نظر وي. د دو په ډیرو اجلاسونو کې چې کوم د ایسیو هیډز آف سټیټ سمیټ شوي دي یا هیډز آف ګورمنټس کم سمیټ اجلاسونه شوي دي، په هغه کې باقاعده افغانستان د خپل موضوع حصہ ګرځولې ده، برخه یې ګرځولې ده، او د دې لپاره د کوټولو اقداماتو چې دي هغه یې مطلب دی هڅې هم کړې دي. بیا د چین لخوا که مونږ وګورو چې څنګه دلته د افغانستان شخړه هوارولو کې کوششونه دي، یا د روسیا لخوا که مونږ وګورو کله طالبانو حکومت نه و جوړ هغې نه مخکې هم روسیا پی کانفرنسونه کړي په افغانستان باندې، درنګې چین لخوا چې کوم دی په بیجینګ کې کانفرنسونه شوي دي. بیا کله نه تیر درو کالونه چې کوم د طالبانو حکومت ته واک ته په افغانستان کې، نو د چین چې کومې ښې اړیکې تعلقات دي هغه ورځ په ورځ زیاتېږي د دغې حکومت سره په افغانستان کې. په دفاعي سطح باندې یعنی ټینګونو نه ویلی شوي چې هغه چین چې د طالبانو ته ورکوي د افغانستان حکومت ته ورکوي. بیا کوم د بی آر آی بیلټ اینڈ روډ انیشیټیو کوم یو ستر لوی پروجیکټ دی د چین لخوا، دغې چې کوم توسیع ده هغه افغانستان هم په هغه کې شامل دی او باقاعده د دې حصہ جوړه شوې ده. لکه مخکې د چین لخوا ایران ته چې کومه کارګو تلې وه نو دغه هرکلی په افغانستان کې هم شوی و. بیا چې کوم ډیپلوماټیک انیشیټیوز یعنی سفارتي سطح باندې چې کوم د چین لخوا داسې ګامونه دي هغه تود هرکلی د اوسنی د افغانستان حکومت یعنی طالبانو حکومت چې دی کړی دی. زه دا ګڼم چې دغه شنګای کوآپریشن آرګنایزیشن دا یو مهم رول په راروان کې مستقبل کې هم لوبولی شي، او اوس یو سیمه ایز اپروچ دی د هغه وخت دی یعنی ټولو مسلو ته هغه باقاعده چې نه صرف په نړیوال کچ باندې بلکې په خاص توګه باندې په سیمه ایز کچ باندې ورته وکتی شي، یعنی کومې مقامی مسلې وي کوم د یوې سیمې مسلې وي، که هغه دلته زمونږ په دې سیمه کې دي، هغه عسکري که دي، که هغه د داسې د ډرګز سمګلنګ کېدای شي، یا هغه داسې چې کوم غیر قانوني تارکین وطن وي، یا داسې پولې په هغو باندې کومه کشیدګي وي، نو دا سیمه ییز تنظیمونه چې دي هغه په خپل خپلو کې حل کولی شي. او زما په خیال باندې چې په دې اړه باندې چین، روسیا یا د وسیع شاه هیوادونه یا پاکستان په دې کې یو مهم کردار لوبولی شي. دا یو بل مهم سوال دی، دا پاکستان او افغانستان دې لپاره زما په خیال باندې چې موقع چې دی هغه د چیلنجز نه یا د مشکلاتو نه ډېرې دي دواړو هیوادونو سره. هغه دا چې کوم تجارت دی د دواړو هیوادونو خپل مینس کې دوه اړخیزه هغه ډېر زیات کم دی. نن سبا زما په خیال باندې چې هغه مطلب دی یو نیم ارب ډالر نه هم کم دی چې کوم د یو کال تجارت وی، یعنی کم ته مونږ اینوئل ټریډ والیوم ویلی شو، حجم ویلی شو په انګریزي کې، هغه د دینه کم دی. باید چې دغه تجارت د دواړو هیوادونو په مینس کې چې هغه لس ارب ډالر ته ورسي، او دا ممکن ده. بله خبره ده چې پاکستان د افغانستان لپاره یو ترانزیت روټ چې دی هغه د هند سره، د بنگلاديش سره، او داسې د نور چې کوم د مشرقي ایشیا ملکونه دي، د جنوب مشرقي ایشیا ملکونه، هغه د پاکستان للارې افغانستان دغه تجارت کولی شي. بل اړخ ته پاکستان د افغانستان د لارې یعنی ترانزیت ټریډ هغه د وسطی شام هیوادونو سره، او بیا باقاعده ایون روس سره کولی شي، ځکه چې روس سره هم د پاکستان کوم تجارت دی هغه ډیر ښه نه دی. هغه اوس چې دی صرف 1.1 بلین US ډالرز یعنی لږ څه پاسه یو ارب ډالر دی په ټول کال کې، نو دا انتهایی کم دی.
او د دې لپاره دواړه هیوادونه په مختلف فورمز باندې خبرې اترې هم کوي چې دا دې زیات کړئ شي. نو زه دا ګڼم چې په دې کې بیا ورسره چې کوم بی آر آی مختلف پروژکټس دي، بلټ ان روډ انیشیټیو، بیا په هغه کې د پاکستان چین اقتصادي چې کوم د لارې منصوبه ده، چې کوم د سی پی کویلې شي، دا هم پکې یو مهم کردار لوبولی شي. افغانستان د یو لینډ لاک هیواد دی، یعنی د دې نیخ پنیغه ریسایی یا نیخ پنیغه چې کوم تړون دی هغه د سمندر سره نه دی، د دې ته چې کومه سمندر ته لار ده هغه یا د ایران لخوا کېدی شي یا د پاکستان لخوا، خو پاکستان لخوا ورته مطلب هغه په اسانتیا سره کېدی شي چې کوم د گوادر بندرګاه ده یا مخکې چې کومه استعمال کړی ده د کراچۍ بندرګاه، نو د دغه لارې ترمنځ نو دغه تجارت چې دی دا یو مهم کردار په دې حواله سره لوبولی شي چې د دواړو هیوادونو یو بل سره نږدې کی. دویم زه دا ګڼم چې د دواړو هیوادونو د ولسونو ترمنځ چې دی دغه کانټیکټس یا چې کوم یو انډرسټینډینګ دی هغه دې زیات کړی شي، هغه صرف د کډوالو په صورت کې نه، یقیناً چې پاکستان کې ډېر زیات افغان کډوال هغه میشت یا هغه خپل ژوند کوي، خو دغه کانټیکټ چې دی دغه رابطې چې دی ولسونو ترمنځ هغه دې په مختلف سطحو باندې، هغه په تعلیمي سطح باندې هم، هغه کلتوري سطح باندې هم، هغه په سیاسي سطح باندې هم، چې د دواړو هیوادونو کوم قبایلي مشران دي، پښتانه مشران دي، هغه په دې کې باقاعده مطلب شامل شي او دغه تاوتریخوالی چې دی هغه راکم کی او د دواړه هیوادونو چې دی هغه پرمختګ طرف ته مطلب دی روان کی. نو په دې کې دغه اپروچ دی دا هم ډیر زیات ګټور ثابت دی شي. بیا ورسره مختلف د تنظیمونه دی، هغه د خبریالانو دی، هغه د محققینو دی، هغه دسې په کلتوري دی، هغه دسې نور دی، نو هغه تنظیمونه مخکې نه هم کار کوي چې د دې کار نور هم زیات شي او بیا د دواړو هیوادونو لخوا چې کوم په حکومتي سطح باندې دسې بندیزونه دي په هغه کې هغه بندیزونه ختم کړي شي، ځکه چې دا د دواړو هیوادونو په مفاد کې ده، په ګټه باندې دا خبره تمامېږي، حالکه دې شي چې بیا د دواړو هیوادونو په دې کې مزل وکړي شي. او ما ملګر څنګه مخکې ذکر وکړو، شانګای کوآپریشن آرګنایزیشن، د شانګای د مرستو سازمان یا تنظیم، په دې کې پاکستان د مستقل غړ دی، افغانستان پکې یو مبصر دی. نو دا افغانستان د پاکستان او د وسطي شاه هیوادونو یا پاکستان او د روس ترمنځ د افغانستان موجود دی. نو دا شانګای تعاون تنظیم چې دی دا یو ګټور نور هم په مستقبل کې ثابت دی شي او د پاکستان او افغانستان د مستقبل د حکومت او وړیکو حکومت لپاره هم خپل کردار ادا کولای شي او دغه دوه هیوادونه په بل اړخ باندې ایسیو چې کوم تنظیم دی دا هم مضبوطه ولی شي. نو زما په خیال چې موقع ډیری دی، باید چې اوس دا وخت دی د دواړو هیوادونو حکومتونه، چارواکي، ورسره ولسونه د ټول په یو پیج باندې شي او د خپل یو روښانه مستقبل لپاره هغه خپل تګلار وټاکي. بد مرغه درنګ واقعیات چې دی هغه راپیښ شوی دی او په خاص توګه باندې په خیبر پختونخوا صوبه کې چې څه حالات دي، کا بدملی ده په ځینو ځایونو کې، بیا ورسره بیروزګاری ده، بیا ورسره مطلب چې داسې ګرانی ده، یعنی مهنګایي ده، دغه ټول سیزونه شته ده. بیا په ځینو ځایونو کې خلک لاوس هم مطلب چې هغه د خپل وطن نه لري دي، په نورو ځایونو کې مشته دي، هغه ژوند کوي. نو په دې حواله یقینا چې کنسرن یا کوم تشویش دی هغه د هر وګړي دی، هغه زما په خیال چې د هر چا سره دی او موږ خپله د هغې صوبې سره تعلق ساتو. نو موږ ته ښه پته ده چې خلک د مختلفو ستونزو سره مخ دي، باید چې دې لپاره کوم لانګ ټرم پالیسي، یعنی په ډېر وخت لپاره کومې پالیسیانې جوړیږي چې هغه جوړې شي او په هغې باندې په باقاعدګۍ سره عمل وشي. بله ورسره داسې علاقې چې هغه محرومه پاتې شوي دي، هلته وسایل شته خو هغه وسایل چې دي په کار نه دي راوستلی شوي، باید چې هغه وسایل مقامی خلکو په هغه وسایلو باندې وړومبی حق چې دی هغه وګرځولی شي او د هغو وسایلو نه د هغې علاقې، د هغې منطقې او سیمې ترقی چې ده هغه ممکن کړی شي.
داسې علاقې چې هغه مخکې نه محرومه وي هغه ته زیاته ترجیح ورکړی شي، کاغذ سی پیک د لاري کاغذ داسې د نورې د حکومت منصوبې وي پاغې کې، نو بیا دا هله ممکن کېدای شي. بل دا چې باقاعده کومو صوبو علاقو لپاره کوم فنډینګ وي، کومه پالیسي جوړیږي پاغې کې د ترقیاتی منصوبې پاغې کې سب بدلون چې ونه شي کاغې کې زیاتواله کېږي، خا دا خو که حکومت هم بدلیږي نو هغه د کم پروګرامونه د هغې تسلسل چې دی هغه باید جاری وي. بیا لکه څنګه د پاکستان قبایلي علاقو یعنی پخوانی فاټا انضمام چې دی هغه د خیبر پختونخوا صوبې سره شوی و، په هغه کې ویلی شو چې دغه به څه وخت دپاره څو کلونه دپاره دغه قبایلي علاقې چې دي د ټیکس نه به مستثنا وي او دې ته به دومره مطلب عرب روپۍ چې دي هغه په څو کلونو کې ورکولی شي. باقاعده باید چې هغه سیزونه عملي کړی شي، هله به ممکن وي چې دلته بدامنی هم په امن کې بیا بدلېدای شي، هله به ممکن وي چې دغه علاقې بیا د پرمختګ سره هم مخ کېدای شي. او چې کوم د انفراسټرکچر ډیولپمنټ دی چې هغه هم د ترقیاتي منصوبو او فنډونو کې راځي، بیا د چې کوم تعلیم دی باید چې په تعلیم باندې په هغه علاقو باندې خاص توګه باندې فوکس کړی شي چې کوم محرومه پاتې شوی دي. لکه زه به بیا وایم چې په خاص توګه باندې دغه پخوانی فاټا یا پاکستان قبایلي علاقې چې دي هلته د سړو تعلیم هم او د ښځو په تعلیم باندې